متحده عربی امارات په خوست کې د وروستۍ زلزلې له امله د ټپیانو د درملنې لپاره یو سیار روغتون جوړوي. د یو کلینیک باره کوم خبره کړې ده چې په کلینیک کې کار شروع کړی دی، انشاءالله ډېر زر به هغه کلینیک موږ ته برابر کړي. دې سره سم په اماراتو کې د افغان سوداګرو د شورا رئیس وایي له وروستۍ زلزلې سره سم متحده عربي اماراتو مخامخ خوست ته له خوراکي او غیر خوراکي توکو بار درې الوتکې استولې دي. کله دغه زلزله وشوله په موږ په دې ولایاتو کې، نو امارات عربي شیخانو او حکومت یې دغه فیصله وکړه چې عاجلې مرستې باید ورسیږي. نو بیا دوی یو برج جوړ کړو، یو پل یې جوړ کړو د خوست او د اماراتو ترمنځ، هوایي برج ورته وایي، هوایي پل چې روزانه پروازونه دي. په دې کې مواد غذایی، خیمې او کمبلې او دوا شامله ده. له دې سره سم د خوست یو شمېر اوسېدونکي وایي دمګړۍ د دغه ولایت زلزله ځپلي بشري مرستو ته سترګې په لاره دي. له ټولو هیوادونو څخه زموږ غوښتنه هم دا ده چې په افغانستان کې د زیانمنو شویو کورنیو سره د متحده عربي اماراتو رقم ته مرسته وکوي او د افغانانو لاسنیوی وکړي. موږ امید لرو چې د نورو هیوادونو هم په دغه شکل باندې دوی مرستې وکړي، ځکه چې دولت یې کوم د زلزلې په هغه باندې تاثیرات ډېرو په خلکو باندې او خلک ډېر زیات احتیاج لري. لا تروسه اماراتو، ایران، قطر، پاکستان او یو شمېر نور هیوادونو په خوست کې د زلزله ځپلو د لاسنیوي لپاره یو اندازه مرستې دغه ولایت ته لیږلي دي.